د پاکستان د آرمی مشر جنرال قمر جاوید باجوه چې هغه په فرانس کې د خپل پیملی د خپل خزی د خپل بچو خواته کې ناست دی او یو افغانی رور ورغلی دی افغانی رور ته ویډیو کړی دا آیا په دې ویډیو کې ورته څه ویلی دی ویډیو ته وګورئ او د خپل ملګرو سره یې مخکې ضرور شیر کړئ او بیا در سره یو څو خبرې کوم نو راځئ اول دا ویډیو وګورئ ګرانو کتونکو تاسو ویډیو وکتا چې دا افغاني ورور ورته ډېرې کنځلې کوي ډېرې سپورې ورته ویلي دي نو جنرال قمر جاوید باجوه ته ډېرې سپورې ویلي دي چې د هغه ښځه بچي ټول خاندان ټوله فیملی ورسره خواته کې ناسته او هغه ورته کنځلې کوي که چیرې دغه د دې شاته کې پولیس هم ولاړ دي که جنرال قمر جاوید باجوه که چیرته کې دی پولیسو ته څه آرډر کړی وی یا ورته څه رپورټ کړی وی هغه د آرمی مشر پاتې شوی د پاکستان د هغه خبره په هر ځکی کې چلیږي خو دغه افغاني رور چې دغه د پاکستان د جنرال قمر جاوید باجوه ډیره بیزتی کړې ده نو داسې بیزتی نه ځان ساتي چې د خپل پیملی خپل خاندان څوک ورسره و خپل بچی خپل ښځه ورسره وه د هغه نه هیڅ چیرې هم ویډیو مه کوئ نو جنرال قمر جاوید باجوه هر د هغه هم غلطي کوي چې هغه په پاکستان کې ټول عمر تیر کړي خو بیا چې کله روان شي بیا بار ملک ته ځي ما خو داسې څوک ونه لیده چې د بار ملک کې وزیر اعظم توب یا داسې د آرمی مشري وکړي او هغه پاکستان بل ملک ته لاړ شي خو دا صرف د پاکستان واحد ملک دی چې هغه د پاکستان نه روان شي او بل ملک ته لاړ شي نو د داسې بې عزتي هیڅ چیرې هم د یو مشر مه کوئ چونکې هغه سره خپل پیملی خپل ښځه خپل بچی ورسره وو نو جنرال قمر جاوید باجوه ته ډېرې کنځلې کړي تاسو په دې ویډیو کې وکتم ویډیو د خپل ملګرو سره مخکې ضرور شیر کړئ او زموږ چینل هم سبسکرایب کړئ پیج هم لایک پالو کړئ د ویډیو کړو جهان منه